ملګرو یو قصه درته کومه. یو پخوا به زمانه کې یو ښځه او یو سړی اوسېدل. نو هغه سړی داسې و چې نه به ګټې وټې لووت، نه به مزدورۍ خوارۍ لووت، مور به یې سره ډډوالې وه. ښځې پورې سره جګړې کولې چې ته ولې اوړه نشته، دای چینی نشته، غوړي نشته، ته د کور نه ولې نه وځې. سړی ورته ویل چې زه چېرته نه ځم، ما د خدای پاک نه په کوټه کې اوسېږي او ما له بیا الله په کوټه کې راکوي. ښځې به ورته ویل چې تاله به څنګه خدای په کوټه کې درکوي، دا ته ولې بېخي داسې دغه کې او ګټې وټې ته اوسه، تاره خو خدای پاک لاس او خپې درکړي دي. سړی بس ویل چې د سر اړو ځم، نه صرف په دې کوټه کې بیا غواړم، بس داسې چل وشه چې دی مې تیز لوتی دی. بس سړی واپس چې کور ته ننوتی دی، نو ساعت پس ورته بیا ښځې ویلي دي چې نه سړیه، زه درنه څه پاخه کوم، نه چینی شته، نه غوړي شته، نه دغه اوړه شته، د هېڅ نشته دی. بس سړی ورته ویلي دي چې زه داسې بهر مې تیز لوتی وم او دلته خو خدای پاک ما له سونه راکړه، خو ما خو د خدای نه په کوټه کې غوښتې ده، په کوټه کې بیا راکوي او دغه راته نه منظوره وه. بس د دغه ځنه ویل چې دا په کوم ځ کې وه چې ځکه ورته ښودلی دی، نو دا ښځه لګېدلې د خپل ورونې په راوستي دي او خپل پلار کاله دی، بس ویناګانې کړي چې داسې سونه ده وراشي چې راوي. بس چې هغه راغلي دي، نو هغه ورته سرې مچۍ شوي دي، هغه سونه چې سرې مچۍ شوي دي. نو د دغه ځنه سړی خو موږ هسې را وکړول او داسې په ما باندې ورونه هم را د ښځې ویل چې ورونه هم رامدې را وکړول او دا دا څه داسې لیونی و. بس دوی مشوره کړې ده چې دا مچۍ وړو او دې کوټې ته غونډې ورته و دی په سمجي چې بس دغه چې کله مچۍ را وړي دي، نو داسې د کوټه کې اوسېدلی دی سرګیټۍ لپاره. بس دا مچۍ ورته په دې کې ورتېږي ورتېږي، سمې کوټه دې ورتېږي. بس ایسته دغه مچۍ هغه سونه وه، بس دغه مچۍ نه ورته سونه سازه شوې. نو دی دا مطلب و چې دی موږ چې شو د هغې نه ورته سونه سازه شوې ده، مینې خدای پاک ته لاس نیولي چې تاله ما په کوټه کې خوستې وه، په کوټه کې را. نو د خبرې مقصد مې دا دی د خدای پاک نه مطلب د خدای پاک غواړی د الله نه، د انسان نه تمه مه کوئ. د خبرې مطلب مې دا و، نو چې ویډیو خوښه شوي نو مخکې ضرور شیر کوئ او لایک ضرور راکوئ.